سلام دوستانو، په دې ویډیو کې به موږ د هیف او هیف ګارد ترمنځ فرق زده کوو چې د دې ترمنځ فرق څه شی دی او د دې مطلب څه شی دی. نو بغیر د وخت ضایع کول نه ویډیو شروع کوو. دوستانو لومړی راځو چې هیف او هیف ګارد د دې مطلب څه شی دی. دوستانو د دې مطلب دی لرل. د دې مطلب څه شی دی؟ لرل. اوس راځو چې دا له کوم سبجیکټ سره موږ استعمالو. دوستانو دا موږ استعمالو له آی یو وی دی ان پلورل ناون سره استعمالو. څه دوستانو دې مطلب تاسو ته زده وي. او پلورل ناون ویل کیږي چې له یو څخه زیات نومونه وي، که هغه دوه وي که درې وي که هر څو وي. نو اوس راځو مثالو ته. زموږ لومړی مثال چې ده هغه دی آی هاف ا بیوټیفل هاوس. آی هاف ا بیوټیفل هاوس. اوس یې فرق درته وایم دوستانو چې دې ترمنځ فرق څه شی دی. بله جمله موږ سره ده آی هاف ګاټ ا بیوټیفل هاوس. آی هاف ګاټ ا بیوټیفل هاوس. د دې دواړو مطلب دا دی چې زه یو ښایسته کور لرم. زه یو ښایسته کور لرم. په دې بره جمله کې چې ده آی هاف ا بیوټیفل هاوس، دا چې ده موږ په فارمل انګلیش کې استعمالو. دا موږ په فارمل انګلیش کې استعمالو. نور مطلب یو شی دی. او آی هاف ګاټ ا بیوټیفل هاوس، دا موږ په انفارمل انګلیش کې استعمالو. نو یوازنی فرق همدا ده چې هاف موږ په فارمل انګلیش کې استعمالو او هاف ګاټ موږ په انفارمل انګلیش کې استعمالو. نو تاسو کولی شئ چې په دې کې هر یو استعمال کړئ چې تاسو کوم خوند درکوي تاسو هغه استعمالوئ. نو زه تاسو ته زما ریکمنډیشن چې دا هغه ده چې تاسو باید هاف ګاټ استعمال کړئ، ځکه چې دا ډیر خوندور دی او له دې سره تاسو انګلیش نور هم ښه خوند کوي او ښه تاسو کولی شئ نور هم ښه انګلیش ووایئ. بل مثال ته راځو. یو هاف ا بیګ فیملی. یو هاف ا بیګ فیملی. ته یوه غټه کورنۍ لرې. داسې هم ویلی سئ یو هاف ګاټ ا بیګ فیملی. یو هاف ګاټ ا بیګ فیملی. بل مثال ته راځو دوستانو. دی هاف مانی کوېسچنز اباوټ ایجوکیشن. دی هاف مانی کوېسچنز اباوټ ایجوکیشن. دوی زیات سوالونه لري د تعلیم باره کې. دوی د تعلیم باره کې زیات سوالونه لري. دا داسې هم ویلی شئ په انفارمل انګلیش کې دی هاف ګاټ مانی کوېسچنز اباوټ ایجوکیشن. دی هاف ګاټ مانی کوېسچنز اباوټ ایجوکیشن. دوستان اوس راځو هیز هیز ګاټ. دې مطلب څه شی دی؟ دې مطلب هم دی لرل. دې مطلب هم لرل دی. او دا له کوم سبجیکټ سره استعمالیږي؟ دا استعمالیږي له هی شی ایټ اینڈ سنگولر ناون. سنگولر ناون ویل کیږي یو نوم ته، چې یو نوم لکه احمد وي که محمود وي که هر څوک، یو نوم ده سنگولر ناون ویل کیږي. صرف دوستانو مثالو ته راځو. شی هیز ا بلو ډریس. شی هیز ا بلو ډریس. هغه یو شین کالی لري یا شین کمیس لري. داسې هم ویلی شو شی هیز ګاټ ا بلو ډریس. شی هیز ګاټ ا بلو ډریس. دا موږ ویل چې دا فارمل ده او دا انفارمل ده. صحیح دوستانو. بل مثال ته راځو. هی هیز پیرنټس. هی هیز پیرنټس. هغه مور او پلار لري. هی هیز ګاټ پیرنټس. هی هیز ګاټ پیرنټس. هغه مور او پلار لري. یو شی دی. بل مثال ته راځو. اخرنی مثال دی. احمد هیز بریکفاست. احمد هیز بریکفاست. دا بریکفاست نه ویل کیږي دوستانو، دا ویل کیږي بریکفرست. بریکفرست ویل کیږي. صحیح دوستانو. او دې مطلب دا دی چې زه د سحر نشته کوم. احمد هیز بریکفاست مطلب احمد د سحر نشته کوي. دې مطلب دا نه دی چې احمد د سحر نشته لري. مطلب دې مطلب دا دی چې احمد د سحر نشته کوي. دې مطلب دا دوستانو. صحیح ده. احمد هیز ګاټ بریکفاست. احمد هیز ګاټ بریکفاست. احمد سحر نشته کوي. سره دوستانو که دا ویډیو مو خوښه شوی نو د سره لایک کړئ او زموږ چینل هم د سره سبسکرایب کړئ دوستانو. مننه.